سلام او ژوند په خیر. په دې هیله چې ژوند به مو ښه روان وي او تاسې به زښت ډېر پکې خوشحاله وي، بهترینه خوندوره روژه به مو نیولې وي. د خوړو څښو تر څنګ به مو له ټولو بدګړو روژه نیولې وي، له غوسې به مو روژه نیولې وي، د کور له وګړو سره به مو چلند ښه شوی وي. زه هر وخت کوښښ کوم چې د ځان او خپلې کورنۍ لپاره ښه ښه شیان پیدا کړم، داسې شیان چې د هغوی په ښکلا کې ونډه لري، د هغوی په ښه ژوند کې ونډه لري. موږ او تاسې که ژوند له وړو وړو شیانو نه خوند وانه شو اخیستلی، د ژوند تر ټولو غټې خوندورې او ښې ښېګڼې نشو جذبولی. نو د دې لپاره چې د ژوند له خوندونو نه خوند واخلو، باید د ژوند وړو وړو شیانو ته پام وکړو، خوند ترېنه واخلو، خپل ځان ته پام وکړو. لږ تر لږه د ویښتانو سټایل وخت نه وخت بدل کړو. دا به زموږ لپاره یو بهترین خوندور وړوکی چینج وي. ما ته په دې وخت کې یو زنګ راغی، زه به دا یو پیره وګورم چې دا څوک دی، نورې خبرې به دې سره وکړو. نو راځئ نن د ژوند یو خوندور خوند در سره شریک کړم، دا د ویښتانو په اړه دی. زموږ او ستاسې ډېر ملګري د ویښتانو له تویدنه شکایت کوي، یا ویښتان رژیږي. که چیرته ډیره غټه صحي ستونزه ونه لري، غټه روغتیایي ستونزه ونه لري، هرومرو دغه کورنۍ ټوټکه ورسره مرسته کولی شي. دا ډیره اسانه، ارزانه او ډیره زیاته اغیزناکه او ګټوره طریقه ده چې تاسو د خپلو ویښتانو د تویدو مخنیوی پرې کولی شئ. لومړی موږ د کورنیو هګیو د 5 هګیو زیړ باسو چې ډیر په اسانۍ ویستل کیدلی شي، بوی هم نه کوي، ځکه د هګیو زیړ بوی نه کوي، سپینی بوی کوي د خامو هګیو. د 5 هګیو زیړ باسو، ورسره یو دانه دغسې لیمو اخلو، د لیمو یوه قاشوغه اوبه باسو. لیمو تاسو کولی شئ مخکې نه په تړمو اوبو کې واچوئ، بیا د لیمو اوبه بیخي ډیریږي ورسره. دا به په منځ باندې نیم کړئ په دغسې یو ښایسته چاقو باندې، او یوه قاشوغه د لیمو اوبه به پکې واچوئ. بل موږ او تاسو سره دلته سي دي کوکونټ آیل چې ورته وایي، د ناریل یا کوپري تیل دي، داسې په بازار کې په اسانۍ پیدا کولی شئ. دا هندي دي او دا سي دي د سریلنکای دي، ډیر زبردست دي، ډیر خوندور بوی هم لري. واه، دغه د کوپري اوریجنال او اصلي بوی لري. یو قاشوغه تاسو د کوپري تیل پکې اچولی شئ، د کوپري ناریل او یا هم کوکونټ آیل، او ورسره دوه قاشوغې د الویرا جل اچولی شئ. تاسو دا هم ډیر په اسانۍ باندې لومړی یو څنګ پرې کوئ، بیا بل څنګ، بیا سر داسې تر لرې کوئ، او زیړ په دې کې هغه شنه او زیړ کوم نور مواد چې دي هغه به پکې نه اچوئ چې هغه بیا بوی لري. یوازې هغه سپین بیا اچوئ، او په دې کاسه کې بیا واچوئ ورسره دوه قاشوغې. دا د دې لپاره ورسره اچوئ چې بیا مو په ویښتانو باندې د هګۍ بیخي سختې نه سي، مینځل یې تاسو ته اسانه وي. او په دې قاشوغه باندې بیا ښه ډیر ولرو، او په ویښتانو باندې به یې ووهو. د یو ساعت لپاره که موږ او تاسې په اونۍ کې دا دوه ځل وکاروو، بهترین خوندور کلک ویښتان به مو شي، او د ویښتانو د تویدو مخنیوی به مو کړي. دا کار تاسې کولی شئ د 4 اونیو لپاره دوام ورکړئ، چې 8 ځل کېږي په یوه میاشت کې، او یوه میاشت وروسته به ستاسو ویښتان ډیر زیات خوندور، کلک، ځلیدونکي او ښکلي وي. زه هر وخت ملګرو ته دا وایم چې تاسو کوښښ وکاندئ د ژوند له وړو وړو شیانو نه خوند واخلئ. هغه که د یو ښه کتاب لوستل وي، که یو چا سره د ښه کتاب، د ښه لوستلي کتاب په اړه باندې خبره وي، که د ځان جوړونې په اړه باندې وي، که د ښکلا په اړه باندې وي، که د مخ د پوستکي په اړه باندې وي، نو په راتلونکي کې به زه کوښښ وکړم چې له تاسو سره د پوستکي د ښکلا په اړه باندې هم یوه وړه ټوټکه شریکه کاندم. زه کوښښ کوم چې خپلې کورنۍ ته دغه رقم ټوټکي را پیدا کړم، خپل ځان ته دغسې ټوټکي را پیدا کړم. نو چې زما خوښېږي ستاسې لپاره یې هم خوښوم، او له تاسو سره یې شریکوم. په دې هیله چې ستاسو ویښتان د ویښتانو تویدن ورسره ودرېږي، له دې سره خوند ترېنه واخلئ، او له نورو ملګرو سره یې هم شریکه کړئ. خو هېر مو نه شي چې هر وخت خواپاکي اوسئ، ځکه خواپاکي انسانان ډېر زیات ښه ښکاري، خوند کوي. ژوند ژوند، فی امان الله.